اسلام علیکم دوستان و شروع لفسترگ بسترگ رالو تاریخ چه کم ده ست دست دوازار تریس پا ده تیم که مزیم ما سناست ما چه کم بازار ما می ده اموش ده عبی بابا از وی او ایده کور والا لجا به طبیعت شوی ده زیاد به طبیعت شوی ده چه پالیج والی ده ما کنه پالیج والی لا ده سیاد پیر کی و ما تمی لازر روپیه بی چه اکبر بانخلو نراسته ودی بی الله در روپے ما دیر کے دار شای قربان خیلو نے سری کونے کڑی ہوئے الله دے غوسہ شو کی جی تو سے تمنا غاو کو انور خالق ورسہ چ رابطا کے مما سمنو 0092 3 3 6 او 9 9 6 8 0 7 8 دم مما نمبر دے صحیح نوم بازار دے بازار خان چ دے موجہ حبیب بابا مشر وے دے او بس دې چې کوم دې یاله یو داسې وشته چې ما مې لوړه دي زمانه نشته ما مې موږ خو د وګون هر مومن مسلمان ته کوم خو نن دې ډېر په هغه کې د مشکلات کې ده ایتو سي مسافر ایتو سي هغه ته ما خوښ کی چې چا دې لاس کی شل کی سې کی دې مخ نه ما سم مدد او کده نه کوته پس رولم ځ بل به ما نمبر مې د تازه په موبایل خو را ما چې ما مې کوم ځاني نمبر ده سو خوش من حضرت می بل کوشش دا او که چې مش په لاس چې راسته نو بهتر ادا ده چې دلته مغرور وي تربور مو وي هغه ته مې ماده پوره راسته و صرف دته راسته ورته چې مې ماته مې لاسي په لاسي ویر کی بل چې کوم نه امام نمبر مې درته در کوم چې دې کوم نمبر ده به درته یو ځل یم چې 0092 336 9 9 6 8 0 7 8 دا مې مما نمبر ده دا به ته په لیکم او مما مې چې کوم ده د حقیقت نه مما دا د خپل نمبر ده کنه چې د کوم او بل د ویډیو کړي وا خو پای کې تو نمبر نه و کنه خو لیاز اگې هم خبره صحیح وکړي چې مما نمبر مې یاد مانی نه ویل چې مشر سړی ده ډېر عمر ده نو چې څوک ور سم مرسته کوي مما سمې پوښ ور سو کې او مما ته ورته څه خبره وکړه چې څوک مینوال وي هاوري ما نوې زامن شته نه میلیونه شته ښځه مې په پولنډ والي ده زه په خپله زړی مې دی نه یم برابر او مما مې خپله به محنت کوو په دې غریبي وي در غریبي وي پوه شو خپله به په دې لارو کوڅو کې څه وخت کې خدمات کوو دې لارو صفایه به کول مما مې خو بس اوس انسان زوره او غورځي چې مما نو چې زوره بنده او غورځي بیا خو زوره پس نه راسي هم نه بیا خو پس نه راسي بالکل نو په دې کې د گزارش کوم چې اوره ته موږ په سپینه سپینه خبره هم دي هغه ته هم چې ته ورته هلته هم سره ټول او کسې دی لای ته چې ویلې چې د مما مې د پوښ د کړي کوم سرمایه د غاټه او بل چې کوم د اولاد نشته او بس مما مې دغه کسې هغه د پوښه ډېر په هغه په مشکلات کې مشکلات ګړې کې چې کوم دي ایمو چې کوم مرګري بار دي بیرونی ملک دي په هر یو ملک ولایت کې امریکا کې کینیډا کې نروی کې اسپین کې اټلی کې پرتګال کې هر یو ملک چې ملیشیا کې سعودیا کې دوبی کې او نور عمان ممان کوم کویت کې کوم ملکونو کې هانګ کانګ کې نو مما سم په دې هغه کې ودره پوه شو په دې جنگ کې اوسه ودره ځکه چې دا مما مې به باد وکاسته شکاسته پوه شو او ډېر عجز کاسته چې دا خبره کوم ولې چې انسان لیدلی نه وي موږ کې ورسه وړه ستر شو دې لارو کوڅو کې ورسه وړه ستر شو او نه مو د چې کومه کور ولی ده دام به باد وشه ده د پوه شو الله دې دی ته صحت کامله ورکې دا مو مړی ده موږ خو خپل چې کوم واس کېدلو خپل ورسره کوو خو بهتر کاس هغه دی چې تاسې خپل یو داسې ورته تنان وي ورکونې والا وي نو دلته ورور تربور ته راسته یا کور کې مو څوک نور څوک وي نو هغو ته دا پیسې راسته چې د مما سمې تاسې په دې هغه کې ودرېدی نه کور ته ورته راغلی یم او په دې ورته راغلی یم چې دونیشن موږ قربان خیلو نه مې د دا راسته ولیو لازر روپیه مې ماته ورکړه ما لازر ډېرلې یا هغې ډېرلې بس لازر مې ډېر کې تو ته ډېرلې بس د وګوانې کې وارې و مومن مسلمان ته آمین او خدای دې ورته شا مخه وي خدای دې بچي نه کمال آمین خدای دې شا مخه وي او شا خو غادي وي خدای دې په خپل په ځانونو نه بیمار وي آمین او بیا به زه مولا نور مرګري دې ورته چینل چلی اجیت خان دی شو د نور شو پیراده خو میاد کو ایوب زاده دی شو پوش سید رحمان دی شو
نو دا مو ته گزارش کوم چې تاسو ورته چینل چینل مې ماته مې پکې ګرځاو کې دې دې پور اورته کې چې مما مې چې واسطه نه کم اس کم دا نو یو لاک یو نیم لاک روپیا پسته نه وی لاګي لکه ولې ولې ګولې دې لاګي په لاګي خپل هغه ته بوتلې ما په 15000 د ډاکټر پیشو 15 ور سپاک زره مې هغه ته ویل ګوډی ته ګوډی ته E unul la zara da lor, mama. O da voi oane pe poase. Ceva pe dir zara că eu atele. Nu, mama, anu ne zara pe că da lor. E ne că dir zara rupea, ok. Mâna, mama, la de mal șapoșe, mușcă de tăda, da, cu ce cum mergări de da, vidu ce gure de, bă, băgă, o gure, dar să vezi de bază, trebuie că pe muș da, în că șapki, ce lon de cuzeze, bon de chial, ne că nu muș, bon de om chial, că cu bază, trebuie că, doi muș de pară de cabile, ehteram de. عزت په سواتو پوشه کری والا تا پکار دی چې پکری کې چاړو کې چې څوک بیماران دي څوک مریضان دي څه مشکلات دي خپل لښتا پوش کوي په مشکو چې کوي پوش مشکو په لار کې روانو کچا یې غوښ نه ما ونیو خو روان شو کچا یې غوښ نه نونی ونی نه پاخ کزې وی لار نه باید ما ته میرانم صرف دغه خبره درته کوم چې کوم مینوال دي کوم ما دې پیج پالو کتنې والا دي او کوم دې نور والا دي ټول ته خاص کوم چې په دې ټیم کې یو شی یو کیجو پوشه دا خبره چې کومه ده چې موږ یې واکو نو علاج وشي پوشو نور مرګ وجوان چې کوم دې د عرش مالک بلاس کده نه زه بچا ول شم نه مم نه بل آیا لا غاده نو دې د پاره ته دا گزارش کو چې ما سم تاسو غدره موږ ورسه ویلاری مم او ما چې کوم نمبر ده دا برته ده په دې لیکم او چې څوک ورسره کانټیکټ ساتل غواړي قائم مشرې خانې ورونه دي که کوټلي کلانې کوټلي خور بخته شاکور شاکور پایان بالا د غوته سفرې کې مرګري دي که هم هغه کوي نو دې سره پکې وکړه خپل هغه نمبر درته زه در کوم امام نوم مې بازار خان دی او د ول حبیب خان دی حبیب بابا زوی مې دی او دا چې کوم دی امام مشر زوی کنه امام امام دا یا بام مشر زوی دی او بس پدې هغه کې ورسره تاسو ودره تاسو ټولو ته گزارش کوم چې چاته الله تعالی زبې توفیق ورکړي وي په دغه در ټیم چې باز ټیم کې آسی موجه هغه خبره چې یادوي خو ما سه په شو کې خو ما په بادو کې خو مو یاد کې نه دغه د پاره دا خبره کړې ما سه مې تاسو ودره او بس ما چې کوم خبره مې درته ما مو کې او وکی چې ډاکټرانو ما ډېر ستر اخراجات وي ولادي وسه چې ته کور کې بیمار نه پرې واسي چې به دغه هغه شي پوښاله دې ټولو ته اسانه کې ځکه چې رب العالمین ته موږ دعا کوو کېدای شي تاسو په دعا کې الله تعالی یو هغه شی ویل چې الله تعالی خو معمولی خبره ما نه ګیرونه کې په معمولی خبره پریشان هم کې بس دا مې ما چې کومه خبره وه هاتو هسته ما صرف دغې ته در ورسوه چې دعا کوم خبره وای مما مې پرون زما هغه ته لاړم سپین کارډي ته هم لاړم هلته یتیمانان ماشومانو هغې ډونیشنو همې ورکو بیا یو بلو هغې ته مې ورکو نو خبره دغه وي چې مما ډېر لرې لرې تللنی وي بس مما زه بس دا شر وي چې زه اکثر په لاندې پلوم یا د کلي کې هم خو کلي کې بنده چې کوم وا شا بعد وایي چې پیجونه والا ډېر ملګري دي الله دې ټول خوشحاله ساتي دا نه وي چې بد کار کوي هر یو خپل هغه کې خلک شی نه کوي وش منډه تړه کې بس د مما مې چې کوم نمبر و هغه درته زه په ولیکم او بس الله دې تاسو څه شو کې وختي تعالی مې د مما د کور والا ته صحت کامله ورکړي چې د کور والا په پښو ودري او مما مې پریشانه ده او بس تاسو ورته دعا کوو چې څوک ورسره ډونیشن مدد کول غواړي دوستانو نو بقاعده به زه دې نمبر په وراچم مما مې بازار نومې ده او بس دا حبیب بابا زما مې ده پوښي چې څوک خپل خپلوان مو یو عقاب یا عزیز مو هغه ته راوښړې دې دا استنو مسله ده پوښي لوی هغه ده سیستم ده پوښي خرچې زیاتې مما وارسیس نن سبا ور په بایا ده نو بس الله دې په تاسو راخم کې مما ختمې ده مړه ته صحت ورکړي او ختمې ده تاسو ته هغه دې غمونو ده هغه نه مو وساته دردونو نه بچ کوم مرګري ګوره هغه ته دایم چې دا ویډیو شیر کې یا لای رضا ده پاره که در سزه که چه تاسه تا اکثر موجب چه در شیرنگ مانه که داشی بل کلی والا عزیزی او گوری او اما ما سمی پا که اخپلا ایسا واچه ولی چه ما ارس در چه کم دی گران دی نو بس اخیری در نزه اجازه تا خنم چه تا علام آباد ویدان ساتا پاکستان زنده باز پاک پاش پاینده باد و سلام